مسافرایله چې د کلی نه راتلم کپیلا مسافرایله چې د کلی نه راتلم کپیلا د شپې په 3 بجې د کوره راوتم کپیلا واه ماشوم بچې په ودو باندې خپل کړی والله ماشوم بچې مې په ودو باندې خپل کړی والله توبه توبه مې د هغې شپې غم کپیلا ماشوم بچې مې په ودو باندې خپل کړی والله توبه توبه مې د هغې شپې غم کپیلا مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مل شه مور مې په دواړه مخه ښکل کړم مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپو کې ژړېدم واه ډېر ښه دا بیا ووایه په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپو کې ژړېدم کپیله او د کور مېرمنې ته مې وکتل ځان لغمو د لیوني په شان کوڅې لتلم راتلم کپیله واه ډېر د کور مېرمنې ته مې وکتل ځان لغمو د لیوني په شان کوڅې لتلم راتلم کپیله او د خان بچیا تر دې سخت نه څه خبرې د خان بچیا تر دې سخت نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې پیته را ختم کړ ډېر ښه دوه درې شعرونه نور هم دي چې زما د قام د واکدارانو سترګې نه غړې دي زما د قام د واکدارانو سترګې نه غړېږي د قام زلمي مسافری مړه کړه تپوس یې نشته خدای دا ښکلي وفادار کو یا یې سم بدرنګ کا دوی خو دا خلک په یاری مړه کړه تپوس یې نشته بچي دلته کې نشه کوي په هوا وګرځي پلاران یې هلته مزدوری مړه کړه تپوس یې نشته بچي دلته کې نشه کوي په هوا به ګرځي پلاران یې هلته مزدوری مړه کړه تپوس یې نشته هو چاته یې ویل خدایه دا ضمیر خو چاته یې ویل ضمیر خدایه لیونې کې که نه چاته یې ویل ضمیر خدایه لیونې کې که نه دا خلک ده په شاعرۍ مړه کړه تپوس یې نشته او یو غزل ستوري د اسمان د شماره وتي دي ستوري د اسمان د شماره وتي دي او مړې ستا یاران د شماره وتی دي ستوري د اسمان د شماره وتی دي مړې ستا یاران د شماره وتی دي یو دوه خو نه دی چې پوهې که اوس تې رقیبان د شماره وتی دي راشه زوړ تصویر دی واپس وړه رانه ستا خو تصویران د شماره وتی دي او دا خو بس یو ځای یم چې خوار یم کلي کې خانان د شماره وتی دي دا خو بس یو ځای یم چې خوار یم کلي کې خانان د شماره وتی دي هر سړی زما په سر لګیا دی جی اوس خو شیطانان د شماره وتی دي ډېر ښه زما په سر لګیا دی جی اوس خو شیطانان د شماره وتی دي او اخري شعر به پکې درته ووایم چې ستا غمونه نور شمارلی نشي ښه ستا غمونه نور شمارلی نشي ښه ستا غمونه نور شمارلی نشي ښه دا د ضمیر خان د شماره واه ډېر ښه دا بیا ووایه غمونه نور شمارلی نشي ښه دا د ضمیر خان د شماره وتی دي څه د هغې غمونه څه زما د کور مجبوري د هغې غمونه څه زما د کور مجبوري سړی په دواړه مخه واړوي په اور مجبوري د خان بچو له جامې وګنډي نو ماله واخلي د خان بچو له جامې وګنډي نو ماله واخلي ما ته معلومه ده زما د خوږې مور مجبوري